بسم الله الرحمن الرحیم د شمشات لیزون قدر من لیدون کو په سلامونه ونیکو هله مو هر کله کوم وخت دی کړی چرو جوړ خوشاله وي سول خوشالي څخه د کشف مو هم را پیل کړی وي به هم راوت خبرونه د تاسو په درنه خدمت کې سره د خپل ټولو تخنیکی همکارانو حاضر مخ دی ورته هم را سره د خپل تر پای شی بو ملتیا وکاو یو راوت خبرونه را سره تر پای وګوري به هم نن شپه په خبرونه کې را سره د 13 د مده چی د هم په قچاخي سفر باندې وختل چې اروپا ته لاړ شي او دوی هم تر ایران پورې په ویزه باندې تللی ول پاسپورت ویزه باندې تللی ول وروسته د هغې نه چې دوی له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ شول په دې لارو کې په ویزې باندې تللی ول چې دوی له څومره ستونزو سره مخ شول لکه ډېری کسان داسې وایي چې مثلا موږ په ویزې باندې تر ایران راشي مشکل نشته ده ډېری داسې کسان دي چې په ویزه باندې تللي دي خو بیا هم له ډېرو ستونزو مشکلاتو سره مخ شوي دي دغسې ترکیې ته تقریبا درې څلور ګیمې وکړلې دي په دې دانه ده بریالی شوی چې دغسې واورې اروپا ته لاړ شي او له ډېرې سختو ستونزو مشکلاتو سره مخ شوی ده نن شپه را سره په خبرونه کې دمه ده سلیمان ستانکزی چې اصلا د ننګرهار ولایت اوسېدونکی ده او د دوی څخه به نن شپه د دوی د مسافریت قصه واورو چې څنګه له خپل هېواد څخه لاړو او څنګه له کومو ستونزو سره مخ شو څه یې په دغه قاچاقي سفر کې ولیدل او څومره دا وځورېده په دغه سفر باندې چې دا لاړه ستانکزی صاحب ښه راغلاست ورته هم ستړی مشي مننه کوم سلامونه ونیکې له احترامات تاسو ته زیرمل صاحب او ستاسو کارکوونکو ته شمشاد تلویزیون د رباط پروګرام ټول لیدونکو ته کور ودان سلامات اوسې چراغ له خبرونه کې درسره برخه واخیستله قدرمن لیدونکو هغه ډېری مسافرونه چې دم ګړی زموږ خبرونه ګوري د خپل هېواد څخه بهار دغه ډېری چې په مرزونو کې دي په لارو کې روان دي په خفګاګانو کې دي کولی شئ چې د کوم سخت حالات سره مخ یاستئ د کار په ساحو کې یاستئ یا خپلې ویډیوګانې وکړئ موږ چې راولېږي او موږ په رباط خبرونه کې تاسو ته نشرو زموږ د واټساپ شمیره ده 0039 یا 1 باندې خپلې ویډیوګانې وکړئ راته راولېږي هغه ډېری مسافر ورونه چې بیرته خپل ګران وطن ته افغانستان ته راډیپورټ شوي دي راغلي دي قاچاقي سفر نه رادمه شوي دي هغوی هم کولی شي په همدې شمېره را سره اړیکې ونیسي وراشي په رباط خونه کې را سره دمه شي ستانکزی صاحب راځو تاسو ته چې مکتب د ویلې لاړې څه مشکلات درتلته چې تاسو په دغه سختو لارو باندې او په دغسې حالات کې تاسو هم پوهیږئ چې اوس ډېری افغانان په دغو لارو چې ځي خپل ژوند له لاسه ورکوي مرزونو کې ډېر مشکلات دي په اسانتیا باندې نه شي اوښتی هو بېشکه مشکلات خو ستا ما خو چې دولسم دوره نه فارغ شوم وختل مې فانتون وایم دلته زده کړې وکړم خو نور د ژوند کولو امید مې ختم شو مطلب ډېری ځوانان دلته نا امیده شي ماستران دي دکتورا لري وظیفې نشته هغه نشته نو ما دا پرېکړه وکړه چې لاړ شم اروپا ته او آینده ژوند په اړه یې زده کړې وکړم یا هلته کار وکړم آینده ژوند مو روښانه شي څنګه دې دا سفر را پیل کړ د کورنۍ په خوښه او کورنۍ نه پټ شو نه کورنۍ خو اجازه نه راکړله خو بهرحال موږ کورنۍ نور مجبور کړه دې ته زه هم یو مې بل ترزوی د نورانی فنوم چې بهرحال هغه مجبور سو نور اجازه یې راکړه چې لاړ شي تاسو بیا دې ویزه ولګوله په ویزه باندې لاړې ته ایران موږ خو ویزې واخیستې ایران ته په ویزه لاړو کمپنۍ نه مې حرکت وکړ یو ماښام حرکت وکړ سبا ماښام هرات ته ورسېدو هلته م کوټه ونیوله شپه مو هوټل کې وکړه په بله ورځ ایران ته حرکت وکړ چې کله ایران ته واوښتلو نو مشهد ته لاړو مشهد نه تهران ته لاړو تهران کې د کوټې په لټه کې یعنې خاص کر افغانانو ته خو بیخي داسې بل لکم ګمان کوي ایرانیان کوټې نه راکوله بیخي هوټل کې موږ ته کوټه نه میلاوېدله بیا یو فیصل په نوم زموږ ملګری هغه اکامل درلودله د ایران هغه خپل پاسپورټ راته په ضمانت کې جمع کړ په رهنما کې بیا یو دولتي تعمیر و د ایران هغه دولتي تعمیر کې موږ اوسېدو هغه موږ نه پاسپورټونه قید کړی نه د ویزې باوجود موږ یې نه پرېښودو پاسپورټونه یې رانه قد کړ څلور شپې موږ په یو دغې تعمیر کې تېر کړې بار یېم نه پرېښودو هغې نه وروسته موږ تصمیم ونیو نو ستاسو هغه کسان چې بې ویزې تللي ول فرق هم څه و تر منځ فرق نه لري ویزې والا هم ورته هغو ته اهمیت نه لري یعنې افغانان کچاک ده ټول افغان نوم کچاک ده هلته یعنی هغوی ته ارزښت نه لري که په ویزه لاړ شي که بې ویزې لاړ شي په ویزه یې که بې ویزې بیا څومره وخت ایران کې وي من څلور شپې ایران کې وکړې دا څومره ډېرې مسافرې دا ټول آزادۍ پارک نه جګې څلور شپې دغه تعمیر کې وکړې کچکبر سره کورنۍ خبر وکړه دلته کچکبر مې من خپل هم راضي لګ خبره مور سره وکړه نور چې کله آزادۍ پارک ته لاړو هلته غلو سره مخ شو یو غل راغی په څلور ژبه بلادمو جوړی ور سره وه پښتو پوهېدو پارسي پوهېدو پښتو هم بلادو ایرانی و داسې چالاک چالاک کېده چې وخې دی ستاسو کچکبر زه یم موږ چې دننه نمبر پلیټ نه عکسونه واخیسته ګاډي نه او دم چې ورسره وغږوه موږ ته افغاني کچکبر د میرزا په نوم هغه ویلې چې ما ورسره خیځئ دا کس غل ده د ډېره چالاکي کوله دا زیات خلک دلته کیډنیپ کېږي آزادي پارک نه جیګ کې نورې کورنۍ نه روپۍ غواړي خو چې موږ ورسره ونښتو نو دغې نه وروسته کچکبران اصلي کچکبران ته ورسېدو نهه نفر یې په ګاډي کې واچول کرولاک کې دوی په ډاله کې واچول
او کسانی شاته واچول دوه مخ کې واچول حرکت را ک 12 ساعت مزلم تر مرز پورې وک ان مرز تشپګل سات لار را پاتې و منګ یو کوټی ته ویوډلو چې آلته واته کور وټولم په دې لار کې دوه نمبر پلیټ بدلی پولیسو نم تختی یو دوه ساعت په دروی مراکړه چې کله مرز ته ورسې دوالته ورسولو مرز کې آلته کچکبر ته تاویل ورک هغه ته وسپرل هغه وم ډارکل چې مثال دا سو تاسو تاویل ما سره ده تر دژنه تروانه پورې تاسو منګ رسو که شپې چا درته ګیټ ډبا او یا چا بولای ګیټ بچا ته خفګا کې واچول کورو نه خفګا و غوجل و ویډیو هم لرم غوجل و سلور شپې مغې کې وکړې دی مال جاو بس پکې پراته و خښتا پښتا و تر پالونه پکې و سلور شپې مغې مال ته وستلې او تاسو فکر واچول مال وستلې مونږ پکې واچول سلور شپې مغې کې وکړې ها هلته چې سلور شپې تاسو ولې نور در سره سو کول کسان خو یو ما سره ګوانډي تللی او یو ټول څومره کسان وي یو قاچاقبر کسان یو قاچاقبر کسان مونږ 15 نفر وو نور هلته یو فامیل والا مو یو کوټه واغې کې فامیل والا اوسېده پر سیمانانو سو ان ډېرې مسافر آرې خوانه راځي همدلته هغه کوي بېګم ته برابرې کله مسافر جمع شي بیا حرکت ورکوي ترکیې په لور لکه دلته تاسو څو کسانه برابر شوي او ګیم څنګه وکړه تقریبا دلته لږ لږ نفر وباسي دلته خو دېرش نفره مونږ وو همدا دوه غوجلې غوندې وې یوه کوټه وه او کوټې کې فامیل والا اوسېدل د غوجلو کې دا مجردان اچولي ول هلکان خو چې کله څلور پنځه شپې مې دالته هم وکړې دالته به یې داسې اوبه رابنې چې کلې چې زور ډرامو زنګونو وهلی و هغه اوبه مونږ چې کلې خوراک نه و یوه غرمه بله غرمه به خوراک راته شپې غلم راغله راته ګېټ یې وډباو مونږ دلته چې مسافر اوسېږي کوډ ورکوي چې مثال وویل شماره ده پوه به شو چې مونږ خپل کچکبر ده یعنې غله راغله چړې ورسره وي هغه ورسره خو کوم کس هغه سونه ورسره د دج کی چې کچکبران جوړي چې کوم خلک د اقتصاد نه خي دا کسان راپور ورکړي اکسونه دی بیا ورته لیږي د خپل کچکبران ورته لیږي دا کچکبران ورته لیږي خو هلته اکسونه وکتل هغه کس پیدا نه کوي چې چاند زونه ورسره نور بیرته لاړه لاغو سلور شپې چې منګ دلته وکړي د مرس په لور مرکت وک ترکیته یعنی ګاډي کې ویوډیو په سات مزل بیا مرکو نور ترکیته تقریبا شپږ ساعت مزل پاتې شو پیدرو پیدل راو چې په اول شپه عراقیان هم راسره یو جاسو سوریه والا کسانو څه پاکستاني وو ان تقریبا شپېته نفر برابر شو مونږ د اول شپې ګیم ته د اول شپې ګیم ته شپېته نفر برابر سو حرکت عراق شپږ ساعته مزل او مزلم چې وکړو ایرانیانو په مونږ ډزې وکړې خب شپږ ساعته مزلم دی خوانه وکړو بیرته راغلو شپه والا یعنې شپې داسې اته اته نیمې بجې وباسلو شپږ ساعته مزل به مو وکړو ایران نه اوښتي نه وو چې ایرانیان په مونږ خبر سو ډزې وکړې بیرته راغلو خفګات په سبا شپه بیا ګیم ته برابر کړو بیا چې نیمای فورې لاړو دو خپل تجارت کوي په لارو کې خپلارو کې شیان در باندې خرڅوي دا زنانه په اسونو باندې ځي اس په یو میلیون نیول کېږي خپل تجارت لپاره دو پوه یو چې هلته مشکلات شته او ګیم نه اوړي خپل تجارت لپاره خپلې پیسې اخلي کته اوړي که نه اوړي خپلې پیسې خپلې پیسې اخلي مونږ یې بوتلو بیرته یې راوستو شپږ ساعته مزل یې په مونږ وکړو بیرته یې مونږ راوستلو په درېیمه شپه یې بیا ګیم ته اماده کړو دریمه شپه همدا شپېته نفر دلته اوسېدو خوراک مراک نهشته یو غرمه بله غرمه خوراک درکوي شیمه هم درکېنې دومره انرژي هم درکېنې دومره مزلونه ته کوه خو په درېیمه شپه هم چې حرکت وکړو واوښتو ترکیې ته دو تماس کړي ورسره دا کوم رابلت چې مونږ سره یې د ایراني پولیس سره یا کوم پولیس هغه سره تماس کړي هغه ورته وایي چې مثال اوس تېر شو دی ځینه لوکیشن هم ورسره یې په تماس کړي په ټلیفون چا سره پیسې ورکوي هغوی ته پیسې ورکوي هغه ایراني پولیس او ټول ایران نه فکر کوم هغه تاو ده کنده د دې کاندې چې موږ واوختو ترکیه ته ورداخل شو جال نه واوختو لکه جالو غزي کې دیوال نشته کوتور په نوم مرز ده کوتور چې دغه نه واوختو یو درې ساعت مزلم په ترکیه کې وکړه باندې سهار شو سهار ازانو ټیمو چې ترکانو کمین موږ ته نیواله او ترکانو په موږ دځې وکړي موږ بیرته واپس تقریبا دالته شل 15 نفر یوم نیول اما سر چې کوم ترزو یو دغه په دغه ورځ ونیو ترکانو ونیو ترکانو ونیو ګیم کې کامیاب نشوي تاسو نه ګیم کې بیا کامیاب نشو کمین کې ولیدو کمین نه ولې ورته سهار هم شورنا شورا باندې دزي مستقیم په تاسو وکړي نه نه دزي وایو وکړلې په دغه ورځ دزي وایو وکړم موږ بیرته راستون شو خفګاته بیا راغله نو یې جو جو دمر مزلونه موکړه درې ساعت مزلم ترکیه کې وک یو شپږ ساعت هم پغه کې وک ایران کې وک بیرته خپل خفګاته راغلو به دوه شپې د مې راکړ به ګیم ته برابر کړو خاصه نفر یې نیولې او سیر افری خود او سو از خزي ځن سره یې سار کړی عربان او عراقیانو ده غیر پرې نه خدل پاکستانی او افغانانی ټول پرې خدل بیرته دا خزي کوم ځای وی افغانې وی زارګانی مر سره وی افغانانی وی پاکستانی نه وی خزي او یو سوریاواله وی زیتی در سره وی خزي قید کړي خزي قید سړی را خوشی کړي سړی را خوشی کړي دی عراقیانو پاکستانینو سړی م قید کړي افغانانی را خوشی کړي خو دی افغانانو خزي قید کړي غیر پرې نه خدل سړی نه ورته را خوشی کړي سړی نه را خوشی کړي بیا څومره دا غزي نه دي پوری سړیان تر نه راغله 2 ساعت مزل وک نه ساعت مزل 3 ساعت په ترکیه یعنی خزي الته پاتې شوې خزي پاتې شوې دوی تر نه راغله 9 ساعت دوی خو مزل وک 9 ساعت مزل وک
هغه چې بیا ارګله لس ورځې پنځلس ورځې دوه ورځې درې ورځې هغه ترکیې پولیسو خوښه ده چې ارګله هغه وغوښتل چې پرېږدي بیا راخوشي کوي ربلدان ورپسې ورځي اسونو باندې یا ګاډي ته هغو ماشین وایي ماشین ورپسې رولي ګاډی مستقیمن خپلې خفګاه ته راولي هغه سړی ته سپاري دا ښځې دوی هلته ځانو سره ساتي بیا زه دوه درې شپې دمم وکړه بیا م حرکت وکړه د ترکیې پر لوره بیا پنځه څلوېښت نفره وو مازدیګر نه حرکت راکړه مازدیګر نه چې حرکت راکړه واوښتلو ترکیې ته پیدربي مې دا شپږ ساعته دې کې وکړه ایران کې مې وکړه شپږ ساعته مې ایران کې وکړه ترکیې ته چې واوښتل دغه پیاده روی کې چې مثلا تاسو په غرونو کندو ګړنګونو باندې خیژي کسانو کې دا توانایي څوک پاتې کېږي غورځي که ټول روان وي کې پاتې کېږي هغه هملته کینی ورته چې دجنه خورېږم کس در پسې راځي او تاجي کوي کس ورپسې ګرځي وروسته کس ورپسې ګرځي هغه کوم کسان چې یو نشي تلی شي مه پکې نه انرژي ختموي یا کومه مریضي ورته پیدا شي یا کوم بل مشکلات ورته پیدا شي هغو پسې وروسته کس ګرځي هغه یې بې جګۍ بېرته یې خفګاه ته بیي داسې ډېری ځوانان پاتې کېږي ښځې پاتې کېږي حالانکه داسې هم شته چې ماشومان یې پاتې شي ښځې پاتې شي سړی اوړي ماشومان دې خوا پاتې ماشومان دې خوا پاتې شي که چکبر ورته وایي تاسو واوړئ دا موږ بل ګیم کې سبا شپه درړو بیا دوی هلته ورته منتظر یي وړې اړۍ که پاتې کېږي ترکیې کې ورته منتظر یي خفګاه کې کله داسې شوي دي چې دوی تیا وختي دا پاتې ډېری داسې شوي موږ سره شوي چې ښځې دې نه پاتې سړی اوختي خو بیا چې موږ ترکیې ته واوښتلو ترکیې کې غونډه شپې مزل راکړو یو ترکیې کې یو داسې ځي ته یې بوتلو دره وه اوبه پکې بېدلې دلته موږ هغه کړو چې داسې دمه شئ تقریبا اذانو ټیمو سهار غونډه شپه خو مزل وکړو ترکیې ته واوښتلو اذانو وخت و چې موږ ته ویلې دلته کېنئ سبا لس بجې موږ تاسو پسې ګاډی راولو ماشین اوان پر لور برکت درکړو د سهار د اذانونو ټیمو سهار شپه وه سهار اذانونو ټیمو چې دلته په منتظر شئ تاسو لس بجې به تاسو پسې ګاډی راسي اوان پر لور بوزي اوان ته برکت درکړي خچې دا غلط منتظر تر ټولو سخت شپه مم دا و چې یخي بو وي یخ هوا وا ما سر سلو پیزه شټونو مدا واخست یعنی ساتر نه خزي نر ګډ وډ پراته ای دس یخنی لوجی دومره یخنی لاندې وب به ای یو هیڅ یم نه استوب ځان به کی تود کې نه کوټه نه خنه بده دره کې واچول ک شکبران نه د کیلو د کور نم لري زای دشتي دشته وا دشته وا بس دی کې مونږ ته ویل منتظر چې به سهار وختي را بس ګاډه راغی دا 15 سال وخ نفر درمش پنوم یو ګاډي دی امبولانس غنی دی کې واچول 15 سال وخ نفر واچول حرکت بیا راک دیوان پلور بویل و بیا و دری ته بوتلو خوراک مراک نست دا کوم وخت نم چې گیم وهاله موږ ته خوراک رسیدلې نه ډوډۍ نه خره دا دره ترکی په کوم ولایت مربوط کیږي دا و چلدران ندی خو دا وان پنو مربوط وان پنو ښه قدر ملیدون کو زو د خبرونو په دې برخه کې لنډه دمه اخلو بیر تر اگر پاتې قصه ورڅخه او زمنګ سره اوسې قدر ملیدون کو بیا هم خراغلاس در توای ما شپه مو بخیر د خبرونو په دې برخه کې زو د هغو مسافر ورونو ویډیوګان وګورو چې موږ ته د واتس اپ د لار نه را لګلې دي بیر تر اگر زز موږ سره اوسې د شمشاد تلویزیون نه ډیره مننه د مسافر پاره یو خبرونه جوړه کړې ده او زه په ایران تر ازلم په لار کې ډیره سخت وي ولګي وي تند وي ډیره سخت وي افغانانو رون ته دا په هم ده د هغه پلارونو ته چې خپل بچیان باندې مکتبونه وي باید بار ملک ته ونه لګېلي یار ډېر مشکلات یې لګېلي او ویدې ولګي په قاچاقي لاره ډېر مشکل قاچاقبر د یو بل باندې خرڅوي قاچاقبر خبره مانی خوله مانی اعتبار نه دی په کار او ډېرې سختۍ دي افغانانو ته وایه چې هلته دې مزدوري وکړي یو لس روپۍ دې ګټي یو سل دې ګټي خپل کور کې شپوي هغه چې ده کور شپه دې ځینه ډېره بهتره ده موږ راغلي یو ایران کې یو دلته زما سره یو ملګری دی دا هم راغلی د ترکیې نه راډوپیټ شو و تږې مې والدې دا ما سره پروت دی اریب لاسم ماته او دومره وس نه لري چې افغانستان ته لاړ شي کرایه روپۍ نه لري دا ما سره واته ورځې د دو شو پروت دی غریب ځای نه نشي اوچتی دی ډېر په تکلیف حالات کې ډېر په مشکلات په تېر شوي دا به تاسو ته خپل ځان معرفي کړم زما نوم عبدالجبار دی د اچین ولسوالۍ اوسېدونکی ما اوه ګېمه وواله او په اوه ګېمو کې یو ځل زبان خفګاه ته ورسېدم او اوه ګېمو کې ما دغه وخاړه وهل وخاړه د حالات مې ولیده او دا لاس دا په دغه وال په بیلچه باندې او دا ملا او دا پښې ډېرې زه خراب کړم ما دومره د دغه دا وخوړه او په لاره کې وهل او تکول او دا مړې شي ما ولیده او بس زه ډېر دا وهلی وم او نور ما دا تاوان نه لرل چې ما دا وهلی وای ګیم او دا کړی وای وهلی وای او زه ډېر خراب کړی وم او دا لا ما پنځه ورځې خاص دغه ونه خوړل ډوډۍ او دا لاس مې دغ شوی دی خرابه شوی خو د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو
سلامونه و مینه میومنه خدای دیو که چی تاسو بخی هسته زما دی سترگو لیدل حال لاسه ده چی تاسو بخبر هسته چی دی ترکیه مرز اوز دی خواب شام نده اصلا خو کچکی لار طول خطرناکی لاری دی خو اس وقت که دی ترکیه دی مرز لاره چی ده میخی دیر خطرناک ده هر ورز پلسگونه پسلگونه زوانان و پس دی ایران خاور تارا اولی ورنه حالت اینیسی دوی بیرتا ایران تر انتقالوی پا داس حال که انتقالیگی چه بیرتا را انتقالیگی دی ایران خاورتا چه یا لسون ماتوی یا پخی ماتوی یا کپره ماتوی دوی بل چه کل نیول کی گی نو دوی نطول سمان آغا بوتون جامعه پیسی موبایلونا هر شای خستل کیگی آل تا سوزول کیگی وور تا چول کیگی لاغ وروس تا دوی تا اجازه ورکول کیگی چی بیای لسونا ماتوی پو خپی پری ماتوی او سرون پری ماتوی دیر آغا مونگ پو خپلا لیدلی دی چی دلتا دی ران خاور تا بیر تا چی رواروی بیخی سخت جو بلوی لسونا ماتوی دیزن پخی ماتوی دیزن کفاره ماتوی دا دیر پیو بد حالت کیوی دا از ما دستر گولی دلی حال دی چی ما گولی دل دا دیر تلی موتا زوانان انجنران می گولی دل لیتیب فارغ زوانان می گولی دل چی تاسی حالاتو تای زرخ کرده دی زو پیگم چی پیواد که با حالات خندوی دی زوان با پاک ادول نوی چی سر دول پی جمهوریت کیو پا دیر کم مصرف هم نگوارم چی پا دی لار باندی بیا لار شما حالات چی کرده ولی دل اما غوره گوش چی بیر تخبال حواد تستون شو زوانان میهل ده چی السلام علیکم زیرمان صاحب زن ورزای د زابل دولت د ارغنداو د سوالی اوسیدون کیم دا مسافر په قاچاقی لا او راجل دو څخه میدا وشتن د سینور مرز ایران ایران دې سخت دې کسان د مارک سره لو بجس پر د قاچاقی لا راځي دا ترکیه ته سي دا ایران ته دا ډیر سخت دې د افغانانو مړي لیوان او مرغان او خوال څنګه سي افغانان له جنگ سړي دي نور له مسافرو ماتې سړي له اسلامي امارت څخه میدا وشتن نور مشته د کار زمينه برابر کی بس ساتي ډیر دین ستوري دلته کار کور فوی نه کوي کار نه کوي مجبور یې باید کار وکړي دا کار د ورته وګور کسان مخستان پر دوی بجره پر تکیرو تر مازګر تر څلور پنځو بجو کار کو ډیر سخت کار اند د مزایکو کار السلام علیکم لیدن کو بیا هم خراغ لاس تاسو د مسافرونو ویډیوګان ولیدل چلته دوی رسیدل دي د کار په ساحو کې دي ځینې په لارو کې دي ځینې په خفګاګانو کې چې له څومره ستونزو مشکلاتو سره دوی مخ دي او ژوند یې په څومره سختۍ باندې تېرېږي تاسو هم کولی شئ چې خپلې ویډیوګانې وکوئ موږ ته راولېږي او موږ یې پر بعد خپرونه کې تاسو ته نشر کړو چې تر څو د نورو افغان ځوانانو لپاره دا معلومات وشي چې دوی په دغو لارو باندې ځي له څومره ستونزو لارې څومره سختې دي څومره مشکلاتو سره مخ کېږي زموږ د واټساپ شمیره ده 0039 1120 باندې کولی شئ خپلې ویډیوګانې راولېږي او موږ یې پر بعد خپرونه کې تاسو ته نشر کړو بېرته راځو سلیمان تاسو ته چې هلته تاسو بیا څونه ورځې ولې یوه ورځ دوه ورځې مې تېرې کړلې هغه کوم ځای کې چې اچولی وي چې عوام یخه وه بیا څه وخت بوتلی چې بیا ګاډي کې 15 نفره واچولو بلې درې ته یې وړو هلته یې راته کچ اکبر را بلد کې نو غره په سر هغه فیره کوله ترکیه کې دا کار ده چې شپونکی دی وګورې پولیس درپسې راغواړي یعنی نه غواړي چې دا زمونږ وطن ته نابلده کسان کوم عکس العمل ترسره نه کړي بیخي هر چا نه به ځان پټوي ته که شپونکي ولیدم بس تاپسې پولیس راغواړي او راسن لوکیشن ورلیږي زه یې د ورته په نښه کوي خدال د بیا رابلد راته خوراک راوړو د دوه ورځې وروسته خوراک راته راوړو یو ورځې یو درک اچول یو خو اوبه یې راوړې اکمیک ورته وایي دا شی راوړ بس دی مونږ خوراک بیا ګاډي کې کینولو ګاډی منتظر و دونه مخکې یو بل ګاډی هغه ورته راپور راکوو د دورمشت حرکت یوان په لور راکړه په درېمه شپه باندې وان طرف ته روان شو مزل یې راکوو پولیس راپسې شو دلته پولیسو نه د ګاډي والا ځان نه خوادي خوا خوراک کې غنمو کې مونږ خوشي کړو غنمو کې خوشي کړو پولیسو بجلۍ پړکولې رپړکولې خوادي خوا پیدا یې کړو راپسې شول خو تلو تلو دلته رابلدان نه سره یوځای شو بیرته د سرک لاندې فولو دی فول سره یې کینولو د 15 نفر ټول پولیس راتله راتله په همدا سر راته ودرېدل پاسه لاندې خلک دي او موږ ته رڼا ښکارېدل چا به ټوخی وکړو چا به وپسنېدلم لغتې بیې ورته ونیولې دی رابلد چې اوس ټول مه بدبخته کوه دومره تکلیفونه یې تېر کړه دومره زیار و بس اوس به ټول پې ونیسي خو بس چې پولیس لاړ نورې حرکت راکړه دغه شپه مو ټول مزل وکړو بیا د سهار ټایم درېمه شپه باندې سهار وخت کې موږ وان ته ورسېدلو وانته چې ورسېدلو د 15 نفر هر چا نور خپل مسافر باسل
په دلاره یو ځای چا په 2000 خبر کړي چا په 800 کړي مستقیمن غډ وړي کله مستقیمن غته ورسېدل وانته ار سړی نو خپل مسافر باسي سوګي کوړه به سوګي به غوجل ته به سوګي سرګم خبر دی کړي ما غزان ترې به من پم دغه شپې کله وانته ورسېد نوې کورو تعمیر باندې کار شروع غم دولتي ځای فکر کوم چوکیدار ورسره جوړي دو سرال ته واچولو کار پکې شروع واغج نه شپې بیا حرکت راکو یو کوړه بوتلو چې کوړه بوتلو هغه تورکایو من به شمرا کې نو خوراکم نو کړه انرژي را کې نو اگر انا پیسې وغختی تقریبا یو لس اګیره ته 200 ریلې پخې کړي کور غړی پکې نو چې د سرا ګډ وړ خوراک را باندې کو پیسو په بدل کې پیسې را نو خستلې دغه نه مرکت وګ دی پولیس په سر کور راته نیولې وان کې دی اعتبار لپاره لاندې پولیس کور په سر موږ ته خفګانی والے وا چې دا شک ونه پولیس خبرو پولیس خبر نه دوه خبرګام دلته چلوله 15 درش نه پر دغه کې چې موږ ورغلو دا زوم ترزوي مې یو بل غونډې مو دا کسان چلته لاړو دوه نفر را سره نورم چې کله دلته لاړو وښ پم دلته وکړي په اشاره بم خبرې کوله ځکه هغه دیوالونه سی غته غوندې اواز دی بیت غونډین خبر نشي یو غرمه بل غرمه به دلته خوراک راکو یو یک بازارې ډوډۍ براو دا لاندې پولیس کور دا نو خبر شې دلته دا نو خبر چې پاس خبرګا د مسافر وسی 15 درش نفر منګو وښ پې منګ دلته په اشاره خبرې کولې پس لوښ پې زله تر زو جدا کړم ما ورته ویل چې منګ دواړه ورونه یو منګ ما جدا کوا دا ګونډیم را سره پاغه وارونه مو کړم زی انتخاب کړم چې تم گیم ته وزه ما ورته ملدام را سره ده ما ته ویل مخ کې شو وزه سلور نه پرې واسلو او دا تر زو مرتل چې زمزم پاغه وارونه وکړ چې تم ځم چې دغه نه راو باسلو شپې ما خامو چې منګ دغه نه راو باسلو ما کورنۍ سره اړیکه مونې ولا چې مثال ز په گیمو هتم او تر زو می پاتې شو ما ته حرکت راک چې دغه جن وتلو په خیر وتلو نور یو شرابي کاسو شراب یو ول یو بل ربل د مرسر ناس ته مونږه سلور کسان کینول مونږ ولې زوال سمره مزلي توانې لرو چې سمره مزل لا کې سلور کسان یو آزاد ناس ته مشکل نسته اته لاړو نه نه پر نور روا چول مونږ په دې گاډي کې ټوډي کې سلور نه پر مونږ نه نور روا چول ډیر لس نه پرس هر حرکت را ک مونږ یو جته بوتلو الته د پولیسو تانه ته پاس گا وای پوستیتت پاسګاوی دی پاسګان یو لس منټه دی خوکی باسل موږ موږ ته ویل چې تاسو هغه کې د ماشې زم نور مسافر راولم امه دی موټر درته لی دی موټر والا راتل چې موږ ز نور مسافر راولم هغه چې موږ عمل تورته منتظرو نو د بل بیل خپګاته نور مسافر را باسل موږ یو سات دوه سات انتظار وکړ چې به نور مسافر راغله دی موږ گاډي موږ تخکارې د مې سړک پر سر گاډي د مسافر کې باسل چې پولیس پی راغله وینیو دا مسافر یو نیول دا کوم ځکه تاسو کته کړی دا کوم ځکه چې موږ کته تاسو بره وي ورته موږ بره موږ ته دا خکارې دل چې د دومزلی مسافر راوړل دا موږ ته خکارې دل چې دا ونیول شو نو راغو ته ربلت تر افور راغی چې کسان وباسه د خلک ونیول شو د غوته حرکت ورک د غش په موږ تطوان تطلو تطوان خو ته حرکت وکړه د غش په غونډه شپه مزل وک دی پسګانه تیر شو سحر ازنو ټیمه به د درمش را پسې راغی به درمش را پسې راغی تقریبا یو 12 ډیر لس نفر ټول نو بیا ډیر لس نفر اس درمش را پسې راغی گاډي والا ول راتنه چې گاډي والا بوتلو ویوړو تطوان خواته تطوان نه مرکت راک گاډه ته د بیزلیم پنوم یو سیمه عدالت یو زنګل کې خوش کړو بیزلیم پنوم د نیر غاړه وغټ نیرمو دا ټاپو د یو بودینه را جدا سوي دالته خوش کړو من منتظر یو سرک په خاک چې اوس په گاډه راپور براکی سیم کارتونه را سره او سیم کارتونو کار پرې خوت کورنۍ سره ماډی کنه وا کجابانی کا چکبر سره منو ایرانی کا چکبر سره منو ترکان سره نو بزم دغه ته پته دغه کسلاړ منګی دال ته پرې خو دو یو ش پمره دغه جن من راغلو دی خورتلو راتلو بوټو کې مزان تنور جای جوړ سکجوري مجور را سره به کونه میکونه من سره نو زکه هوټل ته چیزی تاسو سره بیگ نه فریدی اچ من دال تلاړلو یو ش پر باندې و تل خوراک نشته من سره دا نه پاکستانی او چر جی کړیو دو من سره دی لپاره معرفت نه کو چې دا من نه خوراک نه غواړي بو نه غواړي پاکستانی نو من سره معرفت نه کو دی لپاره چې طلب رانه ونه کی خوراک به چیکاو په نمبر و یو اطلاع خواته پټ خوراک به و کو ځان میمول ک بیرته براغله من سره سجره من سره نه باسه چې دا چې طلب من نه ونه کی یو اش په و ته دو اش په یوتی من ویډیو غان ایم کړی من سره یو کس و افتخار پنو پانی قسم نه خوړلې په دې پانه وخت را وغم د تاریخ بوټه وو منګم پکې خړلې پانه خې وش په وته دوش پیوته په د درې مشپا منګ ویدو پېری ته به وکاس کې ناستو خو غم ویده سو بل ډالر باندې راغلې مسافر چې تر پارس منګ له والا پولیس راغله منګ منډه کړله چې منګ منډه کړله د دې ربلت غغ را باندې وک بل ډالې مطلب ترکی کې خبرې وکړه د منګ سره وکاس په ترکی پوي د غولي ودري ودري مسافر راغله هدي کې افغانې ورورو چې غم سر مرسته وکړه انټرنیټ راکو اسپاټ یا سره کنیکټ موږ کچکبر ته لوکیشن واچ نور چې کچکبر ته لوکیشن واچ موږ پنځه کې پات شو د ډاډه لمخ کې لاړه چې لوکیشن الته واچ پولیس راځي غجیته
په ضرب د 15 منټو کې ځان نسی نوې لوکیشن شوا چول سی پولیس ځان رسی خو هغه نه مخ کې مونږ ته ربلد را ورسید وای دی پرویز کسان څوک دی مونږ سلور کسان پرویزو کومه خفګا اٹھل نه چې باسلیم چې کله کې کې نه استلو حرکت راک دی دیار بکر ته وړلو خپلار خبرې کول چې د سدری کلی بدر تر راسی او دس او دس او دس د غجی کې مونږ خوشی کو پلان کیږي کې مونږ درته ولاړی خو چې اما غزي کې مونږ خوشی کړلو مونږ ته ویل چې بسیده په پولیس ورسې تاسو په پولیس ته سلام واچو السلام علیکم مغبرته وعلیکم السلام تاسو به تیر شي تاسو به تیر شي مونږ دو هدف داو چې د پولیس ته پلاس ورکو دوی ته پیسې والا شوی وي د ترکانو کچک برانو ته دوی ته پیسې والا سیغه نورې تا کیسه کې نه دي مونږ خپل پولیس ته پلاس ورکولو خو مونږ لار بدل کړ د سلو کسان خپل کې مشوره وکړه پولیس په لور ورنغلو لارم بدل کړ په بل لار لاړو سکل لار باندې لاړو مونږ شغه همدې منډه ولې کچک بر سره په ارتباط کې خبرې هم کولې دې ټیم کې شخصي گاډې راته ودرېد گاډې ودرېد شاته بتې لګېدلې مونږ د کچکبر سره یو کس په ترکی په دوه ټولې گاډې راته ودرېد وای تاسو ایکسرسایز کوئ تاسو فکر کوئ چې مونږ تمرین کوو او مونږ پخپور روان یو لاندې کلی نه راوخو ته پخپوز او بل کلی ته هغه خبره مبره ونه کړه اوس یې کې وتل سپیور سره سپیرا خوش کړو ډزې وکړې تقریبا لنډ اندازه کې یو 15 متر مسافه نو مونږ د گاډي تور نږدې سو غوړه کې وته مستقیم نه ډزې وکړې تاسو ډزې وکړې او وی ډزې وکړې چې نه تاسو ودرېږي چې ودرېږي وډار سو هغه دا څوک چې په موبایل غږیده دنه دا موبایل مو لیدو موبایل چې نه ولیدو لاندې غوړ خړو یا دې کې ونه وي یعنی ځنګل غونې زه او شاته روډو لار نه وبل خو اول دایمن غونډي چې د ګامو اچو ما مر پسې ګامو اچو ځنګل تم ځان دی لاندې تک مې فر په شکل ځای و د سیلاند ټولی ونی لاندې ګړنګ لاندې ګړنګ تم ځان خطا چې ختم کمنډ نیم کولی ماو د غونډي مې پیول لر لاړو او بل الک کلی ته لاړو او د بل الک امدال ته ځان غلای مونږ سلور نفرو هما واغه خو یمل ته فراتو چې غنمو کیو سپای ور سره او شراغ بلډونه راته ول څنګه ونی ول بوټن مزیر نه وباسل وګه پوګه پیلې په عربی امراته ویل ګډ وړي غوم په جبر سره نه پی غوم د خبرې درته کې چې ته پی پوي کی اني وی ډار کول بلډونه ملډونه راته وویل چې موږ لاسونه ورته جګر سي نه تخته مشکل نشته بوتانو مزیر نه وباسره د کمر باندې خلاص کړنه شټ کمر باندې خلاص کړي دا ونه تختی نور حرکت را کو به راته ونی ولې چې سوب وبوج کی چې به مچ کلي موږ ماو دا غونډي میرا وړلو پاسګاته پولیس زای تی راوړل د څو ګل کسان د ترکانو جندرما په نوم پولیس دی جندرما دوه نیول چې وینول پاسګاته موږ راوړل پاسګا کې موږ ته خوراکونه تیار کړه فنیر راوړو چې وکاو یو سر ډیر زړ خوګیب دی د ترکان خوراکونه موږ ته برابر کړ موږ ته ویل سو کسان وای چې دې ټیم کې دا په واتس اپ کې لګیاو ماته د ډرون عکسونه خوېدل موږ ډرون تعقیب شوی و دي تعقیب کړی و لکه د سینیک سره دغه عکسونه موږ ول ماته خوېدل چې تاسو یو ډونټ لایک یو تاسو بد قسمت وای مورتل مالما افغانستان کې ډېر مشکلات دی او داسې دایم وځي پد زبدې پرېدم خو ځي پمې د تاسو کې قسمت خراب ډېر مسافر وای تیریږي مونږ په خبر نه یو مونږ ته راپور راغی به دا څونه ماته خو ځکه خو ډرون کې صاحب کې دوی نه غواړي بیا چې دا کسان تاسو دا کسان تاسو کړه خو په لوځي په پوره کې خو چې شل منټه وتل دواړه کسان یو نیو لاغې مر یو کس را وړه یو کس بل دې ته وړاره کې کم ته وړو مونږ دلته خوراکونه وکړو کم په لوري حرکت راکو دی ډېر بکرته د هر بکر د سکیم ته ویو ولته خوراک مراک را باندې یو کې یخنی مو بخاری راته ولا غول مونږ ته ویل سه خوب وکي آرام وکي منځونه مم وکړل سهار ټیم ولا غوند شپه مزل کړو سهار کې ولا د نور کسان ول چې تاسو ویوړي ال تاسو کسان نو حکیم خالی وو خو چې مدل تاسو څنګه سهار صبح حرکت را کو بل جیل ته ویوړل ال د نور دی گاډي ته منتظر کوچ کلی گاډي کسان برابر شو یعنی تقریبا درش په مونږ وان کې وته یو شپه په دیر بکر کې وته یو تطوان کې یو وان کې دریش پیره باندې وته وان کې منتظر چې کله گاډي کسان برابر سو تقریبا یو شل دیرش نفر برابر سو دیرش نفر نورې مرس قچغبر سره چا سره اړیکه نشته نه چا سره اړیکه ټلیفون نه درنه وخت سره ټلیفون نه وخت تل خو هغه مرس کړه تصفاری ورته ترکان دغه شې نه اخلي هغه چې مرس کې گیر شي بیا اخلي نه داخل کې نه اخلي بچ تاسو بیا کم ته وړیا نه دی وان ته چې راوړی وښ په دیر بکر کې وکړم دیو په تطوان کې مونږ وکړې یو په وان اوس په حال کم زیته ورسولې مونږ وان کې تاسو وسوان کې استه ښه قدر ملجن کو زو لنډه د ما اخلو بیر تر اگرز زما سره اوسې قدر ملجن کو بیا هم خره اغلاس درته وای ما شپه مو په خیر بیا هم غډری مسافرونه چې د منګړی زما خبرونه ګوري له هیواد څخه بهر په نور هیوادونو کې دي په لارو کې کوم څه سره دوی مخ شوی مشکلات سره کول شیخ خپل ویډیوګان وکي مونږ ته راولې ګو مونږ پر بات خبرونه کې تاسو ته نشو کوم د واتس اپ شمیره د 0300 یا نه بیا یو شی باندې خپل ویډیوګان راولې ګي بیر رازو سلیمان تاسو ته چی ګيري کړی بیر تر امرس کړی مونږ چې وان کې د ګاډي کسان برابر شو دی تور چلدران مرس په نوم یو ځای د غیز د حرکت راکو چې کله ترکان دوست پرلو دلته ترکان مونږ راوالو دا څنګه ترکان دوست پرلو مونږ ډایرک ایران ته راوالو ایرانین پولیس راته ودرې د لاغو تاویل نه اخیست
چې میر علیګه مسافر بیرته ترکان ترکی ته وخت ترکان ځان سره ځن کړلو خوراک مراکې مرا باندې خوراکونه را باندې وکړو نور په مړه خېټه وولو سیمه خام ټیمو چې خو بیلچو باندې خو خاري را پورې وکړه په بیلچوي وکړه بیلچوي وولو پوس پنی وولو یو کس پکې د افسر سره مکمل وش کېد ا پولیس وم دار شنور سیر تلار مثال مړ شي دوه مسولیت دور باندې پختنې لاندې راځي بیا وم دار شو بیا ورتل بل پولیس ورتل شوار په مکو زه خیر د نظر ماته دی دوی وای په بغانې دا وی وخه ویني ک ورته د نظر ماته دی بیا وش سو کس بیا وشم خو هغه ډیر په تکلیف راوخته بیا چې کله شپه سو مونږ ته حرکت راک چې واوړی بلډونه راته ول ورځي پی ایران په لور روان کړو چې ایران په لور روان سول دلته کسان سره مخ شو بجلیانې پړکولې غلول غلول چې دوه سره مخ نو اصلي هم سره خپل کې ربانی جنگ یو چکبر تا هغه تا وکړو غل تا وکړو دو ټول چکبرم سره ارتباط کې د غلم په دوه قسم دي یو کچیر ته تا ځان ته گیر کې دا کېډنی په کې دي کوړنې پیسې خالي او یو دغه سره ډیره ډل چې تا وکي دا به چکبر پیسې خالي اچھا دو تا وکړو یو دوه شپې دو سره چکبر نه پیسې واخیستې هغه چکبر ور سره معاملې کړې چې هر ډول وا منګس منګې به دې گیم جیته ویوړو د ساري اوجاک په نوم مرز دا د ګمرک شاته دالته ویوړو چتالته ویډیو حرکت راک په بلش په باندې لاړو ترکانه باندې پوسو ډز یو کړی بیا راغلو دمم مکړه سدلته درې مشپم سو به خلک راغون کلاري خوانه خلک راته خو دی گیم کې خزې نه ده سخت گیم ده دیوال ته برابر کړو ای دیوال لار باندې دیوال لار باندې سو ظلم نه خګي هم ته ویل کډز در باندې وسوی ډارې کې بنا تاسو مخ کې حرکت کوي او رسان واری کی جال مشک او ډز مزي به سپین مدر پسې ویس تشويش په وای نه کوي ډډګیره نه راکوله هغه هماغه سې وچ حرکت ته موږ تقریبا دوه وی نفر وو د دیوال په لور سره اوجاک مرزو په دې مرکت وکړو خو په لاره کې ډېر خبر راته کول چې ډارېږم نه بار بار به دا خبره کول د هلکانو مرام لوړ کې ونه ډار شي خو چې کله دو جالونه وش کول پولیس راسن پوه شوې ترکیې هغو ډزې وکړې رسانې ورکړو ای خطر زنګ موال شو جال وش کېدو کسان اوختل دوه ځینې یخې بې کسان همداسې مستقیم نه اوختل ډایرک ما د ګاونډي ته غږ چې وشاید وشاید ما دا یو جای سلور نفر و هغه کې هم دا سلور نفر یو خو د ګونی ته مغه کو مالک دا وخت د نزه جدا سم مالک وخت هم کوشش وکړ چې زر واوړم او چې وخت ما پولیس را باندې راتلم چې کله د دیوال نه وخت دیوال په سر درې جالونه دا را بلدان شکی جالونه چې وش کی تا واړی خو د وزنی خې خو بل جال لاغې نه باوړي نور پولیس را پسې شو گاډو کې مخه د سلا تل مخه تر تر وتل په سپیم را پسې را خوش کړو ډز ډز یا خو دی خو رسانه مار کې ډز او ډزو دسر ډزونه کېدل چې بیخي پختنه نشي کولای دومره بدالات مونږ راغی ډزې کېدلې خو مزلم غونډ شپه کاو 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 د درې بجې مونږ تر حرکت را کړو چې هغه په خو په خواږه خو بي دي د ترکان مونږ تر حرکت را چې کله دلته واوختل ویني ولو هغه مونږ ناستو چې غلي ناس مونږ له شپه وکړو سبا شپې ته برکت وکړو د ټیم کې مسافر یو کلب ټوب کې راغی مونږ یې پیونی ولا هغه پسې پولیس و راته راته هم مونږ تر ورسېد چې مونږ پیونی ولو منګ سره سپاره وی صورت یاسین او چا سره سات صورت واقع و دره نه ټولې ګړي مچ ګړي جب کې واچو ډنګای ور سره ودی پولیس سره ستړی مشي ټول سره وټو ډاری ګم زم استنبول ته بیم خا مخ په دې استنبول تم نه به خدای بیا زو چرنونه تختی چې کله خونی ول سره ډنګای وبل لاغه سره وس پنو غټه وس پنو ور سره انور سره شکله امپوري ور سره بیا نظامی کسان چې کله راور رسیدل دوه خلی سلاول نظامی کسان چې کله راور رسیدل دوه نور بوټانو مزي مباصل کمربند یم واصل او د سی ربړی غونی اول چک ور سره او شاته لاسونی په منګول چک پټول باندې من سلور نه پر عدالت دا کسان چې دوا یو وختل د تقسیم په ترک شو په ترک سیو بل نور کسي دا سلور کسان چې منګو نور لا په نوم یو کس دا غمر ریپورت سم سره اوس په مزار کې دا چکله لاسونه ربن شاته ول چکړو بوتانو نیمزیو باسل یو دو دو لکان خپې سره وتړل یو نور خاري را باندې شروع هم دغه ټیم کې سوارونه په منګ وکړو په داسر په دلاس په دغه لاس باندې اوس پني بنی ول مې سم مده خو گیدم سوارونه راکړو خو گیدم نور په ځان نه پېدم ان درد هیڅ مینه شوي کوله په درد نور نه پېدم وارونه به را باندې کول زبال غني بلګید غوخه ویده شول غوخه ویده غني شو خو وارونه وکړو وکړو نور دومره شمره کینه و دلاس مې تلسه جکړې مې ولاس چکله لته لاس سره نخلاص کو ما لک تمثيل مو کزان به بيوشي وای خو هغه سر تمثيل نه چلیږي ډاکټر را اوس لاس ما سکی خو دا تمثيل کین اور د کلی مالی وبا سره نه شټ یو با سره یخ وی را باندې واړه ولی الته ور بلکړ چې کاتی پاسپورت یې رنه راو بس ډیره افغانان په پاسپورتونه وش کول مانګ پاسپورتونه شوش کول هغه وس ول افغاني پاسپورتونه ایران ویزی وی دی وش کول ویس ول موبایل یې ورته خطا کول خپل د ترکی روپی وی دا بش کول ورته به خطا کول بوتان یې رنو باسل ورته خطا کړو دلته بیکونه دغه گیم ته خست یو بیکونه رنه خطا کړی ان ار سیغه کړو ای سم چا سره نه ول نه موبایل نه بوت نه خو نه بد ټول نور وهل شروع کړو یخی وی پیا چولې چې دا به وشه نسی د خلک وهلم کول په چا پزم وینې کړي چا لاس ماتو چخ په ماتو بنگلاديشي کس موږ سره واغ باندې ملا ماته کړو
چې وخت و تو د وهلو جته کسان ورسته دوه مړی پکې راوسته دغه جن باندې لګیدلی و دا ډېر زو کې لګیدلی و هغه خپې نونی ول د ټانک شاته کړس دا نور خلک ونه ګوري او کسان برابر افغانان ول یو پاکستانی او یو بنگلادی اما غملای چې ماته بنگلاديشای د سلور نه پاره پس موږ ته پاسګا پس هغه راغی امبولانس راغی موږ هسپتال ته ویوړو ارمیا په نوم هسپتال د ارمیا ته ویوړو ماکوتا موږ ویوړو درش په موږ هسپتال کې هسپتال ته ویوړو التم زما پښتو ویلې بل خوستی ورور پښتو ویلې فارسیوان فارسی ویلې بنگلادی شور دو ویلې ښه قدر مې دونکو زو لنډه دما اخلو بیر ترازو چې دوی شفخانی ته ویړل چې الته بیا دوی سره ایرانی پولیسو سو کول را خوش کړل ور سره ول چې ور سره د روسیې وې د می ور سره او بیر تراګر د زمنګ سره لیدل کو بیا هم خره غلاس شپه مو په خیر ستړي مشه بیا هم هغه ډیری مسافرونه چې را ریپورت شوی د ګران وطن افغانستان ته راغلي دي ته دغه سخت لارو څخه دوی مشکلات لیدل دي او بیر تر تاو شوی دي نو هم کولی شي په همدې شمېره را سره اړیکه ونیسي او راشي په رباط خونه کې راسره دمه شي هغه د لارې ویډیوګانې تصویرونه کم ورسره وي کولی شي موږ ته راولېږي موږ د رباط خونه د لارې نه خپلو نورو هېوادوالو ته وښیي چې په دغه لارو کې دومره ستونزې مشکلات شته چې زموږ ډېری افغانان وروڼه چې اوس په دغو لارو باندې ځي قاچاقي لارو باندې ورځ تلبرې مثلا زموږ ډېری هغه افغان ځوانان چې په دغو لارو ځي له سختو څخه ډېری ناخبره وي چې په دغو لارو ځي په دغو لارو کې دومره ستونزې دي مشکلات شته چې تر څو هغوی ورباندې پوه شي چې په قاچاقي سفر کې دا ستونزې شته دي لکه سلیمان ورور هم په ویزه باندې تللی و ایران ته خو په ایران کې هغه چا چې ویزه درلودل او څوک چې قاچاقي تللی دل بې اسناده بې ویزې تللي ول د ټولو سیسټم یو رقم ته و کوم ظلم چې په هغه کېده په دوی باندې هم کېده نو تاسو هم کولی شئ چې خپلې ویډیوګانې راولېږي او په دې شمېره را سره اړیکه ونیسي راشي په رباط خونه کې را سره دمه شي زموږ د واټساپ شمېره ده 0 3 9 3 9 1 1 1 باندې ښه راځو سلیمان تاسو ته چې روغتون ته ویوړې یا څه در سره وکړل هلته زیرمل صاحب هغه جنې موږ درې ورځې تداوی وکړله نورې راوړو ارمیا کې درې ورځې بندیان کړو بیا سیمنان ته راوړو مځ هرو وړو درې ورځې په سیمنان کې بندیا کړو بیا راوړو څنګه سفید ته راوړو بیا مشهد ته راوړو مشهد نه ایران ته راوسپارلو هغه اسلام کلا ته راوړو هرات ته راوسپارلو یعنې په دې جیلو کې موږ ته خوراکي ضرور نه راکول ایرانیانو ایرانیانو وهل نه کول خوراک به نه ورکو دي صابون زګو به ورکولې چې شمه کمزوري سي دو بدن انرژي ختمه شي دغه سي خوراک باندې به ضرور نه راکولې او جګم خوراک نه ولاسونه به ملچکو ما خو د خیل اسولچکو او چپ غاړه کې پروت خوراک به غونډي خوله کې راکاو خوراک هم داسې محدود خوراک به ورکو چې ته پې ژوندی نور چې کله هغه ته اسلام کلا ته یې راوړلو چې افغانستان ته سپارلو ټولې پیسې مېسې ایرانیانو سره سره بیا هغه دوره نه واخیستلې چې کوم جیل ته موږ راغوښتې وې کور نه نور ایسته اسلام کلا ته راوړو او طالبانو ته یې وسپارل هلته چې راورسېدلې څومره کسانو یا تا سره چې کوم کسان تللي وو د هغو نه څوک واوښتل و موږ سره چې کوم کسان تللي وو یو په سویزرلینډ کې د اوس دوه فرانسې کې دي خو خلک اته نوي راپس کېږي او دوه کسان ورسېږي ټول وایي چې ورسېدل یعنې دومره زیار باسي دومره تکلیفونه دي چې پوښتنه نه شي کولی خپله ډېر څه لیدل هلته چې زړه ډېر زه اورېدلې په دغه لاره کې څه مشکلات دوی ټولېدل افغانان خپل ځان په خپل تک کوم ځای کې پښېمانه شولې چې زه ډېری افغانان داسې ځي چې مثال ښځې ورسره وي بیزتی کیږي هغه سره دوسر نوړه ملونه کیږي تاسو تر په وړاندې هیڅ عکس العمل نشي خویدلای وس دی کیږي نه کوم خبر نشي کولای چې سړی مایوس شي خپل وطن ارمان ورشي کاش از منګم داسې هیواد وای چې زندگی پکې کیدلای زندگی په اسانۍ تیرېدلای او امن وای سوکالي وای خوخي وای دی له وجه مجبورتین الهلار سی بیزتی سره مخ کیږي لوګي سره مخ کیږي تند سره مخ کیږي خلک روان په کوم امید اور پیښ شي تیر ورځ تا ورور یو مړی راوړد په کوم امید اور روان او سور پیښ مړی شو په وان کې مړ شو مړی راوړغت لکه دا خو یو کس چې تر خپل کورنۍ دا راوړ ډیری داس کسان چې موږ سره اړیکه نیسي زموږ د خبرونه شمیرې ته چې یعنی په هر خبرونه کې چې زموږ رباط خبرونه نشریږي ډیری داس کورنۍ چې تر لس 12 کورنۍ پورې دوی موږ خپل پیغام پرې دی چې زما زوی دو کال کېږي چې تللی ورک د مړی ژوندی ورک د بل وایي چې یو کال کېږي تللی مړی ژوندی ورک د بل وایي چې مړ شو پلانکې ځي کې ده بل وایي چې زما زوی هلته په حق رسېدلی ده د راوړلو لاره چاره نشته که موږ سره څوک پیدا شي کومک وکوي نه د ډېری جسدونه هلته پاتې کېږي د راوړلو نه ډېری چا په لاره کې خپل ژوند له لاسه ورکوي هغلته پراتې لکه ډېری ویډیوګانې موږ نشر کړي دي
دا تیر اونیم کې د شه هیوادوالو لیدلې چې څو ځوانان هلته په حق رسیدل د مړیال د پراته دي هغه کوم ملګری چې ورسره تللی دي هغه کسانه ویډیوګانې مونږ ته رالیږي چې دا تاسو خبرونې د لارې نه شکی که د کورنۍ څوکې پیدا شي یا دا وسو توان ولري چې دوی انتقال کوي سي کنه مړی هملته پرېږدي تیږې ورباندې وږدي زیاتي دوی تی نهځي هو بې شکه زیرمل صاحب دما مخکې ورته یادونه وکړه چې دوه کسان مړه شول خو معلومه نه دی دغو مړي بس غورځي هغوی څه کیسه کې نه دي ډېری ځوانان داسې په لاره شهیدان کېږي مړه کېږي دا نور مسافر تیږي پکې دي نور وس کې خو څنګه دا اوس هر څه تا په خپلو سترګو ولیدل چې ته تازه راغلی او په مرزونو کې د حالات ولیده په سل فیصدو کې څو فیصده چانس راځي چې خلک واوړي په سلو کې څو کسان اوښتی شي په نن سبا حالاتو کې لس فیصده چانس نشته چې واوړي ټول سل نفر روان سي اتیا نفر روان سي ټول یو لس نفر نه اوړي او دا ربلدان چې تاړی دا خوشاله دوه پیسې کرا دي که ته ورسېدې که ونه رسېدې ځي چاړه ولم په دیوال په امبوري وم ولم مینه تر سي ډارېږم او دا لګیا او داسې خوشحالي منو کوله چې مثال مسافر واوښتل یعنی امکانات نشته نن سبا حالاتو کې چې مسافر واوړي مثلا موټر خرڅ کړي ځمکه خرڅه کړي کور ګرو کړي پیسې قرض کړي لاړ شي ډېری داسې بیرته بې نتیجې راوخېږي خو باید په افغاني کچکبرانو دا خو درته غر درته غوښه کې او سیند درته شروع کې دو په خبرو باید باور ونه شي دا ټول کل هم ټول دروغ دي د کچکبرانو په خبره کې یوه خبره هم رښتیا نه ده څه خبرې دل درته کوي یوه هم حقیقت نه لري ټولې دروغ دي تو خلک بعضې تا خبره یادونه وکړه چې مځکه خرڅه کړي مشکلاتو باندې پیسې راجمع کړي او حرکت وکړي هسې خپل تاوان کوي هغه پیسې دې دغلته ولګوي او ځان ته د کار زمینه برابره ډېرې زیاته مننه کوم سلیمان ورور چې راغلې خبرونه کې دې راسره برخه واخیستله کور ودان مننه ډېرې زیاته مننه قدر ملیدونکو له تاسو هم مننه کوم چې د خپرونه تر پایه شیبو مو راسره ملتیا وکوله او رباط خپرونه مو راسره تر پایه ولیدله بیا هم هغه ډېری مسافرونه چې تازه خپل ګران وطن افغانستان ته راډیپورټ شوي دي کولی شي مونږ سره اړیکه ونیسي او راشي په رباط خونه کې راسره دمه شي زموږ د وټسپ شمېره د 0 3 9 1 1 6 باندې راسره په اړیکه سي او راشي د خپلو سختو لارو په دغه کومو لارو چې تاسو تللي یاستئ د سختیو سره مخ شوي یاستئ هغه قصې راسره دلته په رباط خپرونه کې دمه شي راسره وي چې تر څو نور هغه ځوانان په دې باندې پوه شي چې په دغه لارو کې مشکلات ډېر زیات دي او خلک له ډېرو ستونزو سره په دغه لارو کې مخ کېږي تر بیا هم په لوی او بخښونکي مهربانه خدای سپارم هر چېرته چې یاستئ خوشحاله او سوکاله ژوند ښه شپه د خدای په امان لا لیدلمو مننه.